أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شنكننا ده نبي صلى الله عليه وسلم ده سيرت ده درس رزده ديجه پورا رسدلي وه. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چې کله نبی شو نو اول درې کاله د دعوت پټو به د درې ونه تر لاس کولو پورې دعوت کار شو. در لاس کله به کله چې مکه کې پوره شو رسول الله رب العالمین امر وکړ چې اوس د مدینې په طرف باندې هجرت کوه. به لاړو لاس کله مدینه کې تیر کړو په ولسم کال د هجرت باندې د دنیا نه لاړو. اول درې کالو کې شکل رسول الله د خپل دعوت جاری ساتلو پټ اولنی ایمان په زنانو کې اور باندې راوړو خدیجه کبرا. په سړو کې پر رسول الله باندې ایمان راوړو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ. کشرانو کې اور باندې ایمان راوړو علی بن ابی طالب. او غلامانو کې اور باندې ایمان راوړو زید ابن حارثه رضی اللہ تعالی عنہم. ابو بکر سے بے خپل دعوت جاری ساتلو پائے گی. عثمان ابن عفان ایمان راوڑو. زبیر ابن عوام. سعد ابن ابی وقاص. طلحہ ابن عبید اللہ. عبداللہ ابن مسعود. خباب رضی اللہ عبداللہ ابن مسعود. بلال ابن رباح. دری پا دعوت مان دی مخالفین پوی دلم نه. لیکن دوی په درې کارونو کې د درې شینه کول. یو د منځه احتمام. دویم تزکیه د نفس. دریم دعوت قرآن او سنت لا خلق الله له دعوت اول قرآن له دعوت اول دغه پر خبره وار. تزکیه د نفس ویل شي سلا او د دې اهمیت سره او د صحابه او شکل تزکیه د خپل ځان وکړنو سره نتیجه الله ورکړه. تسکیه کی معنی ده صفائی ده. قرآن کی رب العالمین فرمائی ده رسول اللہ بصفت کی سوره بقره او سوره عمران کی ویزکیهم دری خلقو تسکیه بکی رسول اللہ. یو معنی ده تسکیه علماء دا ذکر کردی ده یزکیه چی زکات بتی اخلی. دویم دا معنی ده دوی ده غلط عقاید بلری کی او صفا عقیده بور کی. خراب اخلاق بده ملگور صفا کی او کیسا اخلاق بور نصیب کی ده غی دعوت بو کی ده رسول اللہ تربیتو. حسد پریدا دروغ پریدا شغلی پریدا دوکا پریدا قتلون پریدا زنون پریدا بدنظرین پریدا چه دا کم شه گناه دا پریدا و چه کم شه دا کمال والا شه دا اغا بخپل که مانا اللہ لبزان نجده که دا اللہ در رضا کوشش باو که منزون بکی دعوت بکی زکاة باور که دا قرآن و سنت مطالعه بکی پاقیبان با عمل که تحجد بکی جهاد بکی دعوت کم شې جسمه الله رسول غوښته چې وای کا کول په کار دی چې کم شې منه کړو دغه نه ځان ساتل دقه لوري هي تشکیه ده. او دا ډیره ضروری ده. دا اوس بل خبره ده چې ډیر انسانان د دې مسلې نه غفلت کې واقع دي. حتی تر دې پورې اهل علم په دې مسله باندې دماغ اخلاص نه دي چې موږ دې شي ضرورت لرو کنه یې لرو. سلف کې بدا عادت وو زموږ اوسو د دین مشرانو کې ایب د یو خوې د لری کول د پاره یا د پیدا کول د پاره د خپل شیخ او استاد سره یو کال او دو کال پاتش چې په ما کې دغه غلط خوې دا وسنګ زمانه لری شي زمانه شیخ په تربیت باندې یا دا خوې پاغه کې دا څنګه په ما کې رش. حسن بصری فرمایي و ان الرجل کان یسافر و یو سړی به د یو خوې د پاره یا د دوه خوینو د زکولو د پاره د یو کال یا د دوه کالو په اندازه باندې سفر کولو لوبه چې لکه په ما کې دغه خراب خوې دا څنګه لري کم یا دا خوې د استاد کې زمانه دا څنګه ځان کې را پیدا کم وي دا سفر به وکي او انت به پاتې شو ځان کې به پیدا کی دا به انسان کې راځي ډېر په دمه دمه یو دم نشي راتلی. امام قرطبي رحمه الله د روایت په تشریح کې دا فرمایي الله رب العزت فرمایي چې موږ د ازمکه او اسمانونه پیدا کړي دي په شته د ایام په اندازه د شپږ ورځو کې. زموږ الله په دې باندې قادر و
چې پسیکن کې دغه نه مخ کې د ارزه پیدا کې خوشمنګه دا تربیت وږي چې اې د ادم اولاد تاسو کده دنیا کم کار کوي نو ګور ډیر په دمه دمه باندې پیدا کوي ورورو نن یو کیسه صفات څنګه پیدا کو سبب بل صفات پیدا کو بل ورځ بل پیدا کې هیڅ انسان کمال له ورې شي نن دا یو خراب صفات بزان کې لری کو بل ورځ دا بل لری کو بل ورځ دا بل لری کو هیڅ بس نه صفش د دې مثال لسه دی لکه یو تیګي دبر نور مانی یو احساس کړه پر وځو خو په قانونو قانونو شي پیرو ورېګنو هغه تیګي کې هیڅ یو سره جوړي خو که یو دم چرته زیاتې او په پیرا خوش کې دو غنټې دو غنټو د پاره اسی بوبو تیر شي لیکن هیڅ تبد بره خراب نشي انسان به ار کرکی بدما او دا ضروری دا لازمی در رسول اللہ ملگرو چې د خپل ځان تسکیه کولا در رسول اللہ نزده کولا رب العالمین دومره مشران جون کلو دومره کمالی خلقا اولائک حزب اللہ قرآن کی رب العالمین فرمائی چه صحابه دا اللہ جماعت تی الراشدون دا خلق دی چه رشتونی دی رشیدونی دی المتقون دا تقوی والا خلق دی دا رشتونی خلق دی دا مجاهدین دی او دا محسنین دی تر دې پوری رب العالمین د صحابه او ایمان زمون د ایمان د لپاره معیار وګرځو چې ویلې فإن آمنوا بمثل ما آمنتم اے د رسول الله ملګرو که د خلکو د ایمان راوړو لکه څنګه چې ایمان تاسو راوړې دا د سمیلر ولا دی او که د ایمان نه نور ګره دا به گمراه دي تاسو څوک سوچ کوي په دې خبره باندې زمون ایمان د لپاره د رسول الله د ملګرو ایمان د ثابته ګرځیدل دا یو قانون ګرځیدل دی دا ولې ځکه د تشکر خپل ځانونو کړي وا کوشش کړي وو ابن کثیر د سورۃ احقاف دی وایي ته شیګی فرمای و کل قول و فعلنا کم یو قول او کم یو عمل چې د محمد صلی الله علیه وسلم د ملګرو نه نقل نه دا ګوره دین نه دی بلکې دا بدعت دی د دې تربیته او د دې تشکیته قناه تجار وته چې دومره اوچت انسانان رب العالمین جوړ کړي اوس موږ ایمان دغه په ایمان باندې تللې کیږي در تربیت و جواب در صحیح عمل وجه وجه در رسول الله نزده که او نبی کریم علیه الصلاه والسلام ده ملګرو تربیت تو که بیا خود رسول الله تربیت بده هغه رسول الله تربیت دی کمالی انسان دی دغه خبره کوم ډیر اوچت اثر او دغه په عمل کوم ډیر اوچت اثر او ایس ملګرو ته زړه تاثر اخستو قبل اولی کله رسول الله فرمایي چې الله ای خلق الله له حس کوي دلاله حس کوي زما ملګرو بارک الله تتخذ من بعد زما نو رسدا غو خپل نشانی مگر زو جبدی باندې ټکونه شروع غي لکه شیګان را واپس چپ یو بدنامه وتر لو چپ بل بدنامه وتر لا بلکې د دشي جماعت د جسم غ الله ته راځي دې سره محبت پکار دی مینا سوره حشر کې رب العالمین فرمای الذين سبقونا بالايمان الله تاسو به دعا غواړي اق انسانان لچ غس تاسو نه وړاندې ترشي وي چې غس مونږ دین مشران صحابه دي منګو تاسو به هغه وخت کمال لرسي کو چې رسول الله ملګر له دعاګانې غواړو چې فلان رضی الله د پلان نه دل راځي چې هغه زمونږ د دین مشر دی او زمونږ د دین ګل دی د شي عقیده عائشه به فرمایي وې دي انسانان الله رب العالمین ویل چې رسول الله ملګر له دعاګانې غواړي لیکن په زید دي چې دعاګانې دی ورته او غواړي اسې پټکونه شروع کړو شاپ عمر سیم شروع کیا شاپ ابو بکر شروع کیا شاپ معاویہ سیم شروع کیا شاپ حسن او شاپ یو شاپ بل تردی پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بڑے من باب خود لے لے چې باب حب الانصار من الايمان باب ثابت دی په بیان د دې خبره کې چې د رسول الله د ملګرو سره د انصار سره مینه محبت د ایمان دی انسان چې کله مینه لري نو د کې به ایمانی ابن کثیر د عائشہ رضی اللہ عنہ خبره نقل کړی دا عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایي چې په کوم یو مجلس کې د رسول الله د ملګرو تذکرہ نه کیږي د عمر ابن الخطاب تذکرہ نه کیږي تاسو په شه بدی باندې چې بدی مجلس کې بس موږ الله خیر کینی دي د رسول الله تذکرہ چې نه کیږي پای کې خیر الله کینی دي د ابو بکر تذکرہ پکار ده د عمر پکار ده د بلال رضی الله عنه پکار ده خالد پکار ده طلحه پکار ده عبد الله ابن مسعود پکار ده سعد ابن ابي وقاص د زموږ دین لوی لوی مشران دي او کله رسول الله فرمایي چې علیکم بسنتی اے خلکو به تاسو باندې زما سنت لازم ده چې دغه تابعداری وکي او زما د خلفاو تابعداری وکي ذکر دې تابعداری ده بینه زما تابعداری ده امام مالک رحمه الله نا قرطبی خبره نقل کړه ډیره خطرناک را وکیل شي انسان شپه تیر کی او سبب دې انسان باندې راځي او دا رسول الله دا ملګرو نه د یو ملګری سره په زړه کې د زری په اندازه باندې بغض او ورانه کینه ولري وې د دې انسان کفر ثابت شو منه دا کافر دی څومره خطرناکه خبره ده شپه در باندې تیر شو صبح صادق چې کله داخليږي
او در رسول الله ملګری د ابو بکر نه ویل تر وحشی رضی الله پورې پدې کې یو ملګری سره تب بغز ورانه ولرل چې زما سره ورانه ده زما سره دښمنی اعلان دی. نه امام مالک رحمت الله علیه فرمایي چې یو خدا سړی کافر شو او بل په مالفه کې بالکل دی انسان له برخه نشته. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي وی کوم یو سړی چې د محمد رسول الله د ملګرو بدی بیانې غیبت کوي داسې انسان چې کله په دې قبر کې کی خودلی شي زمونږ الله بدله د قبر سزا ورکړي. د قبر د عذاب د پر تقریبا درې درې اسباب هغه ذکر کړی دي. یوې پکې دا خبره ذکر کړی ده سب صحابه د محمد رسول الله ملګرو لکنزلی سپکی معرفي کول چې لکه دم لا په سبانه پویدل خور پړک خلک وا په دې شمانه پویدل یا نه پویدل او دا خبره هغه وا کله په علم الرازی دوی نه پویدا کله دا په ظاهر باندې پویدا او کله سو کله څو نو حاصل دا چې دې صحابه په دې درې کاله کې چې رسول الله دا سری دعوت جاری ساتو د خپل ځان تسکیه کولا صفایي کولا رب العالمین دومره اوچت انسانان کړه چې په دنیا کې ورته د جنت زیری ورکړه. افتخارا موږ د اریو صحابین بزام باندې نوم ږدو. هلکه دا څوک دی؟ ابوبکر دی. دا جمعه کوم څونه میګه؟ عمره. دا مدرسه څونه میګه؟ مدرسه خالد بن ولید. د افتخار د وجه نه په بچی باندې په زم باندې په جمعه باندې مدرسه باندې دغه نمونه ږدو. وجه دا چې دی خلکو د ځان تسکیه وکړه او د ټول صحابو نس موږ الله راضی دی. دا ټول صحابه موږ د دین مشران دي او د شی عقیده به د اهل سنت والجماعت چې څومره صحابه د رسول الله دي دا ټول ګوره جنت والے دي. دا جنتین دي. د شی عقیده به انسان لري. دویم کار په دې درې کال کې صحابه او شکولو الصلاه منس مونږ د قیمتي شی دي. د درې کال کې دا دوه منځونه پر سر شو د سارو د ماخصن نو په دې منځ کې دوی به نوافل کول. وجدا دا رسول الله د خپل ملګرو تربیته کې په دې کې فت باندې چې کله د انسان تعلق د مانځ سره نو باز د دې شړي په تایید کې رب العالمین راغې چې به کله د اسلام دشمن بده مسلمان باندې برید کوي د دې جنگ د الله سره دی او د الله سره څوک جنگ کوي نه شي نو هیڅ منا کوي. اما کوم سره چې مونږ نه کوي او انسان دشمن د سره شروع وکړه د مقابله نو الله د په تایید کې ولر نه د خپل ودا سر کو کی ماتي کې. با ابو داود کې حدیث رسول الله فرمای صحابه فرمای وی چې کله بدن نبی کریم علیه السلام یو مشکل کار پیدا شونه متصل به د منځ په طرف باندې توجه وا بده موږ باندې زمنګ الله راځي کیږي. دا د دین ستن دا کله چې انسان د منځ په بندي کې دین و درول چې د منځ په بندي کې دی انسان دین و نړاو. تیر یو درس منځ د احمد بارک ویل شوی وو عمر ابن الخطاب هغه خپل والین گورنرانو هغه کاته کدای منځونه بچر ته برابر وو بده خپل ولایت باندې به پری خو دا کنه به ایسه به معذور کړه لری به کړه. رسول الله فرمای دو کلو په عمر باندې شینو تاسو ورته امر وکړ د مانزه د بچو او کله چې د لس کلو عمر لور رسیدي به نه کونو وای وای او چې کله بلوغ لور رسیدي به نه کینو فقط رسول الله فرمای به قتل کې وای وجنې. د اکثر صحابه د امام اهل سنت والجماعت احمد بن حنبل اسحاق ابن راهوي د دې اهل علم مسلک دار چې کله انسان بالغ شو موږ نه کیږي دغه وجل پکاره قتل کوي. امام مالک رحمت الله علیه او امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې بدوی باندې دغه حد جاری کړي لکه د زانی یو سړی زنا کړي میدان لره ولې چې پکاڼو باندې ولې قتل کړي. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې نه دغه انسان زندان لوا چې یا توبه وباسي او که توبه وېسنه به خوشی کې کوي نسنه ایسو پر زندان کې ور مردار شي. دا دومره مهمه خبره ده. رسول الله فرمایي د مؤمن او د کافر په مابین کې فرق صرف د ایمان زبانه ده. کم سړی چې مونږ کې مؤمن چې نه کې کافر در اسلام په نسمانی در رسول الله پنځ زمانی کله چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام له جبرئیل علیه الصلاۃ والسلام دا او داسې طریقه خوړه استنجا مسله ذکر کړو چې کله دا غینه را پاره شنو لږ زره او به راواغ سي اسې ده تک په طلب باندې شبنم کړو چنکاو کړو وې شنلې چې دا کار به ته قاعده سنت دی. اې دې به ډېر حکمتونه دي. یو حکمت وجدا علماء ذکر کړی دا صاحب خو پرې دا انسان چې کله دا او بشبنم کې نو کله چې دال لندواله محسوسین دا به د ګمان کې چې لکه دا اق ابو لندواله دی. ابلیس علی لعنت موږ ته سن پرې دی ځکه دا زموږ دشمن دی. الله له قسم کړي چې دا خلاص نه پرې دم تر دې پوری حسن بصری نه وچا ته پوښو کې وی هل ینامو ابلیس و دکېږي وی لو نام ساعتن لصرحنا منه وی کچرته دا یو ساعت و دکېدل نو موږ به استراحت حاصل کړي وی حتا تر دې پوری د انسان د خاص اندام په دینه لای کې د ابلیس کارته پورته ګرځي زی مقصد یې داري چې د رسول الله امت پرې پریشانی کې ورواځي چې لکه اسمان خود ته شمې ته څه څه کې وش نو انسان چې کله اوبره والی
او د دې کمی پرتوک دلانه طرف نه ور شبنم کی نو کله کدا په منځمانه ولړ لندواله محسوس کینو دا به ګمان کی دا خبر راولې چې لکه دا اق او به چې ما ورته راشندلې وي د ابلیس کوم وسوسه دلای شو وسوسه ختمه کړه ځکه ابلیس عليه اللعنت اغا سلور زینو کې فهمو تاسو باندې حمله کوي اول حمله په داسې کې چې لکه دا اندام دوی منځلو دا دی ونه منځلو یو کړه دوی منځلو دوه کړه دوی منځلو درې کړه چې په دې کې مقابله وکړي به ایسته منځ کې مرګیر کې نه تو شو ونه شو رکاتو شو ونه شو دا شې شوی نه دی شوی چې په دې کې ونی شو نه به د خطر طلاق مسله راواج وي لکه ته چې کور نه راوته دا کزه خپل طلاق نه کړه کې دې چې تا ورته شي خبره کړی چې ته طلاق یې چې په دې باندې کار ونی شو نه به د الله په ذات کې راګیری او دسی خبره کوي چې د الله موجودي کې به موجود نه وي دا به چرته وي دا رسول الله به چرته په حق باندې وکبه نو دا د قبر عذاب چرته موجودي کې به موجود نه وي دا جنت او جهنم برشته یو کبه اسې داخلك لګي دی انسان دی جره سړی را ورسیږي حدیث مسلم کې رسول الله فرمایي چې کله انسان دی کې فتنه راغی دار خپکیږي نه بلکې ځکه صریح الایمان د ښکاره ایمان دی شیخ عبد القادر جیلانی دا خبره کړې ده به دوه درس درې درسونه موږ ویلی وو یو دا چې ابلیس په انسان باندې حمله کوي څنګه کوي د غیر پر څلې رښتې طریقې موږ ویلو د مداخل شیطان دا کله ان شاء الله یو ځای کور باندې خبره وکړو ترجمه کوي دویم دا معنی چې انسان دی ابلیس علیه لعنت نه کله بشي د غیر پر پنځه رښتې طریقې موږ ویلې وي د الله په فضل او کرم لیکن د وسوسین انسان په سبب بچیږي د غیر پر یو طریقې ځان سره یاد ساتي یو طریقه دا چې لا اله الا الله حدیث د مشکات کې راځي دا وایي افضل ذکر لا اله الا الله دیم لا حول ولا قوه الا بالله دریم امنت بالله وایا سنورم عبد الله ابن عباس وایي د سوره حدید ابتدایي آیتونه وایي هو الاول والاخر بنزم د شوایا چې الله رب العزت ما بدیش من نه رانی شي او شپغم اعوذ بالله وایا درت کرد چې تر الله دې توکا د ابلیس څخه بچ نیو حکمت په علماء دا ذکر کړی جبرئیل ورته خو درو دویم دا منه د انسان د خار خاص اندام دا چې کله په مرتبه ګرمایش کې نیو د انسان به ګناهونه نه کیږي او دا طریقه چې کله د او دس ته پاره شي په ولاړه باندې رسول الله دا او دس چې کې مې او په پاتې وي سبا غو یو ګډ وس کلي دا ولی سنت طریقه را ده دی وجه دا ده د انسان په خټه کې چې کوم مرزونه راځي چې نو دا او بوس کړه تبرک او د برکت او به دې سبا الله ور باندې هغه ختم شي بيد رسول الله ملګرو بارك رب العالمين دا آیات نازل کی محمد الله رسول لي کوم ملګری شهید سره د دشمن په مقابل کې سختی کوي دومره سختی کې عبد الله ابن مسعود انس ابن مالک دوی بچ کله به تور مثال يهود نو سوار سره لاس ملاو کې به متصل منزل وی ویل به چې انما المشركون نجس دا خو ګندري مسلمانانو سره بره نرمي کوي تراهم ته داخلي غني جره کو کوي او دا بسجدي کوي رب العالمين دا تشکر در رسول الله د ملګرو ذکر کړل دوی په دې مخونه کې به علامات دي تعرفهم ته به خلق پیژنې یا دا نه خو دوی په دې مخونه کې پیژنې هغه دا معنا انسان چې کله تهجد کوي سر چې دا غدي مخ له وګوري د شي جړواله دی رنګ کې پروت دي ځکه به خوبه شي وي موږ تاسو اول تهجد کوونه او چیرته کوي هغه کم نو هیڅ از موږ تاسو په دې مخونه کې دا علامات معلومیږي نه امام بخاری فرمایي و ادین مراد د مخونه د جړواله دی رسول الله رب العالمین ویل ته پیژنې په دې کې فیت برا خلق پیژنې دریم کار په دې درې کالو کې د رسول الله د ملګرو داو الدعوت ال القران خلق قران له دعوت اول اے خلق الک ډیر عظیم کتاب دی دی لوی خیر دی راځي چې په خپل مرته وخت ورکو نور ملګریم دی لیکنو په دې کې د دنیا او د آخرت کامیابی دا او دا مسل دا او دا مسل دا دا دی ورته ویلې تربیت رب العالمین کو رسول الله کولو د قران ته تربيت څنګه معنا دا چې اخلق ګور قیامت را روان دي قیامت راځي په دې باندې نقلي دلیل هم پېښ کړ عقلي دلیل هم پېښ کړ چې اخلق ګور اول پیدایش مونږ الله کړې ولې دوباره پیدایش به الله نشي کولی الکه داسمه کو اسمنه د الله په اختیار کې ولې مونږ دا بدلنه لکه چې دا غینه قوی دي چې دا بد الله په اختیار کې نه ولې نه د برن بارانو کې پاکي باندې شتي غونه رو باسي د الله په دې باندې قادر به قسم پر بدن هم قادر دي چې ورځي ودري دا عرش جوړه د دنیا جوړم چې هغه اخرت ته زمون د الله حد له حد الاقوى کی ثابتيږي چې جنتين جنت لاړ شي جهنمين جهنم لازم د الله رحم دے رحم ډېر پراخ دی په دنیا کې راګيريږي نه تر څو پر جنت هغه دنیا رانش دي قومونو له عذابونو ورکړي دغه په حلاکت باندې در قادرو عادینو ګوري ثمودینو ګوري قوم د فرعونو ګوري څوک اوچت سي سين و څوک مالدار و د چا ډېر قوي قوي باډې نه وي څوک انجنيران و لیکن زمون الله دا تس نس پر برباد کړ ختم کړه چې په دې باندې در رب العالمین طاقت دې نظم پر بدل باندې را جوړول باندې بدل الله طاقت خامخای قیامت راځي د جنت تذکره وا اے خلکو په دې ایمان باندې په دې منځ باندې په دې بي په دې مجلسونه مکوي زکاتونه ورکوي د فرج حفاظت کوي د امانت لحاظ کوي د لوس پابندي کوي د منځ حفاظت کوي خلکو له خیر ورکوي
دا شکل دې جوړ کړي چې الله رسول صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو مابین کې جداوالی مراولې پاک دمن انسانانو باندې بدنام مرګو شو کار چا نکړي ته به بدنام اور ولګي د جنت لپاره تیارې وکي اق عمل خپل کې چې قران او سنت خو دلی نه چې کله در باندې مشکلات راشي نو صبر کوو چې کله انعامات راشي به شکر وباسا گاونډي درنه خوشاله ساته دروغ بنوي پاک دمنی بکوي کله چې اهل عیال الله درکه د حلال رزق لپاره کوشش کوي په معاملې کې نرمي کوي هتي باندې شله جنت حاصلې کی د جهنم تذکره وکړه د میدان د حشر حالت ذکر کی قران وی انقلابی کتاب دې دا حاصل د انسان په دې ژوند کې به انقلاب راولي د قران په مفهوم باندې به حق انسان ویږي چې هغه د يهود او سره او سره د قشند مبتدئینو سره د خپل نفس سره او د ابلیس سره په مقابله په ټکر باندې کله چې موږ نه قرار ډډي والی دا بس قران ولې خو لیکن په حقیقت به نه پوي چې دا قران څه وایي د کومه مسله موږ ذکر کړه هغه انسان چې هغه د انقلاب والا انسان دی دا خو ژوند سړي رجنټه په ټکر باندې دی هغه چې کله قران ولی نه بده غنه به قران نه پیدا اخلي لکه اقبال سی به شعر کوټه اشاره کړي یا وسعت افلاک می تکبیر مسلسل یا خاک کی آغوش می تسبیح و مناجات وہ مسلک مردان خدا گا و خدا ما یا مسلک مولا و نباتات و جمادا و اے دا آدم بچیا دشی انقلابی دا زن نجوڑ کا جد زمکی و اسمان پا ما بین کی و گرد پورتا کی یہ واجی سبحان اللہ و ذکر دا مکہ و ذکر کردہ کئی نو دا مولا سیبا و دا قشن دا نباتات بیس پرخ نشتا آغویم سبحان اللہ و دام سبحان اللہ و انقلابی جون دا غواری دا شوین از دا کول او قران له باغه انسانان راتله چې هغه په فقرا او ضعفا مندار انسانان اکثر نه دی راغلي متکبرین دي الله به د انسان د ځان لری شي سد شړی حدیث هي رقل کې د اشاره شوی و بلکې تصریف کړي و چې رسول الله ملګری ضعفا دي کمانداران و ضعفا دي دین من غریب منان خلک سر ور کوي امیش دي خلکو دا ساتلې دي مانداران که چرته بغیر شي هغه ډیر کم بغیر شي دا مسله و درې کاله پورې دا خبره و د درې کال نه راپدې خو رسول الله میدان لروته تر لسم کال پورې اول خپل لروته به د عملګری دلته مقابله مخکې دومره نه و ځکه دې خلکو د شویل لکه ورقه ابن نوفل ابن سعيده زید ابن عمرو ابن نوفل دخل د الله بندگی کې رسول الله دین کې د هغه عملګری دین کې خو چې کله اوس دګر لروته با دشمنان وکړ شو چې لکه د محمد عليه السلام او د دې عملګری خو خلاریږي نه دوی د خپل مسله په دې عملګری کې ور داخلي وشي مقابله فکر دا اول نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دې میدان لراغه دغه نور څه به دا ملګری رالل او کله چې څومره ته حق معنی عمره بده مقابله سخته کیږي څومره چې حق معنی کې عمره مقابله سخته کیږي عمره به ایست د حق مخالف چې ارچو کې له شرمای اغل به ذلیل کې رسوای کې ایست لري کی دا حق مسله به دخل کو راکره شي هغه به قبول شي معاذ بن جبل نشه پختنه وکړه وې دا حق مسله څنګه پیژنې چې کړه د باطل سره ګډوډ شي و ان علی الحق لنورن وی په دې حق مسله باندې رب العالمین نوري خود له دې رڼا یو امي انسان به دکاندار به چر د ډریور به زمیدار به تور در قران او سنت او مسله بیان کوي څه دا خبر لري کې زه ونیش ودا مسله زما نم زکه دا خبر اسما الله کړي زما رسول الله کړي دا بل خبر زنه مرمه تعبیر ما ویلې دي دی مناسبه خبره کړي دا واغه هغه خبره کړي دا حالنګ په صحیح آیات او حدیث کې دا خبره ده دا مسله شکل شروع شي رب العالمین دا غایتونه نازل کړه سوره شعراء او انذر عشیرتک الاقربین یا رسول الله د خپلوان دی وای روا د خپلوان ولی ذکر کړی دی او سوره شعراء کې آیت الله ولی ذکر کړی دی مفسرین درې وجه ذکر کړي یو وجه دا تک سبا چاله دعوت ورکړي او استاد خپلوان صحیح عقیده ولا نه ني نو به بدسي خبره تاله کې چې لکه ته د خپل خاندان برابر کې به موږ له دعوت راکا دویم دې کې اشاره دی چې لکه د دین د اسلام ګره د خپل پر دې ټول یو رقم ترې دشي بنې چې داس ماخیل له دابل ساخیل له داس موږ ته شریک دین دی د ټول دین دی او سندریما قریش او بنی هاشم دا د دې خلکو مشران او سیدانا چې کله د مؤمنان شو دې کشم په خپل به خبره مانی سوره شعراء کې دا خبره ذکر کړي دا شاغي کې ټول ایمانیت ذکر کیږي د انبیا واقعات د ابراهیم علیه السلام او د بل نبی او د بل نبی او د کې اشاره دی چې یا رسول الله ستاسو د امت باندې هجرتونه راځي مقابله وکي یو ګره کلک په دې میدان کې ودرېږي مشر شیخ وداوی رحمه الله وی دا قران مسله ګوره د شه د الله سره وګوره چې دی کې زور شته کو نشته وړګا دا چې می خردار دی اسنه چې ګوتی ورنډو د خپل تنکې نازک لاس اور باندې زخمی کی کو زور درکې په زمانه دې اعتمادي د الله نه کومک غوړې به قران لغاړه ورکا او کني وی تی پری د چرته بل سړې بازاراله مخ پوړانه به بوجي زمم خراب کی او قران معطل پاتش
دا مسئله چې کله شروع شوه رسول الله خپل خاندان راجمع کی خبره شروع کوله خبرونه مخ کی ابو لهب چې دا رسول الله یو کاکا او ترو خراب انسانو سرسخت دشمنو دا قران کې الله د برکه مستقل سوره رب العالمین نازل کړي سوره لهب ورسره برش د دې خلکو له ویلې چې اے خلکو رسول الله خبره لپاره نه خوده ځکه مخابره شروع شو ودا سو بشوي د پلانو کې طریقې پر خوده په بل طرف باندې لاړو او دا سړی ګور بن کئ قدم خوشی کې دا په ملګرو کې ډېر لوی اختلافات پیدا کی په خو څومره امن اتحاد خو کله چې دا شریر پیدا شو هیڅ خلک به جنگ واچو پلار د زنه جدا کې او زید پلار نه جدا کې او کجر خاون نه جدا کړه واغې د خاون نه د دې سړي مقابله پکار ده وای نه سیدا او کچیر ته پریم خو دو سبا د عرب ګور ډېر تیز خري دي د به سر مات کړي او د به وجلې به مجبور شي مو مقابله وکړو د عرب مقابله من کولې نشو د شي کړه دا خبره وکړه رسول الله په دې وخت کې څه مونې ویلې ځکه خبره ته شروع کړه پوښو کزه خبره شروع کړه مسله خرابې کی ځان غلې کی دو درې ورځې ورسته قریش راجمع کړه به او ورته وی ویلې لکه څنګه چې د قافلین مخکې وسړې لاړ شو هغه قافلې د پر صحیح خبر راوړي زه تاسو له صحیح خبر کوم اشهد الله اله الا الله دا خبره وکړه چې نشته حقدار د بندګۍ مگر یو الله زه دغه حمدونه بیانوم زما په هغه باندې ایمان دی بل هیڅ حقدار د بندګۍ نشته اما قال الله دی او تاسو به شي مړ شي اي انسانانو لکه څنګه چې دا ودګيږي به بد قشن را ژوند شي لکه څنګه چې د خوب را به داريږي به بد الله مخې له ودرېږي الله به تاسو سره به حسابي شروع کړي کوم انسان چې کامیاب شغه به جنت لاړ شي کوم انسان ناکام شغه به جهنم لاړ شي دا خبره وکړه ابو طالب رسول الله کاکا واغې ورې شي وراره خبر مې د خوا کې شوې تایید دم کوم خو زه دې له تیار نیم چې د ابو عبدالمطلب ملت پرې د مستحق والا راشي شیرین مرتبه ویلې ورس من شل راشي کله چې کفار جرګر علا والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى اوسر في التراب دفينا فاصطع بامرك ما عليك غزازا وابشر بذاك وقر منك عيونا ودعوتني وزعمت انك ناصحي فلقد صدقت وكنت ثم امينا وعرست دينا لا مهاله انه من خير اديان البريه دينا لولا الملامه او حزار مثبت لوجدتني سمحا بذاك مبينا وقسم بالله دا طول عربان رشي يا رسول الله ستره وكتبن كندمنك لاز د ټول عربانو خلاص د شي بیان کوله کښې شي سړې په بوکس باندې وې استعمال تک مگر کله چې قبرستان لاړ مې وراره کار خپل لې ته ډېر نیک سړې او خیر خوا سړې ته ډېر خدین راوړې په ټول دینونو کې هغه ورته ویل چې کاکا ولې منینا وې به بخله دا چې ابو طالب د جهنم د اور نه وډار شو ورسې ان شاء الله دا راشه دا خبره ورته وکړه ابو لهب سره وچل شو ورته ویل چې به سما قلت ډېر بد خبره دی وکړې محمد علیه الصلاۃ والسلام دا شر خبر دی راولې رسول الله ورته ویسه تاسو راغور راغلم دې خبر نشي دی وی عذاب نه میرا وبا عذاب نه انسان په سمانه بچکیږي دا رسول الله پتا به داري باندې انسان کله چې رسول الله په وجه کې موجود دی الله عذاب بن راځي په کوم سره کې چې محمد صلی الله علیه وسلم محبت ابن قیم بدایو تفسیر کې فرمای کله چې انسان رب العالمین مافین غواړي کله چې په انسان کې صحیح ایمان راشي توحید چې قرآن نزد کړي کله چې انسان د الله د انعامات شکر یو کې معنی چې کوم نعمت رب العالمین درکړې دي او په کوم ځای کې ستنه دیږي طلب کړې دي چې دلته مصرف کا الته مصرف کا انسان د دعوت کار کوي امر بالمعروف او نهي عن المنکر التجا په دې شنو باندې الله د عذاب نه سړې ایریږي نو دا خبره چې کله ابو لهب وکړه چې به سما قلت ډیر په دا وینا دی وکړه رسول الله ویلې وي چې خیر وس کار کوي عام دعوت شروع کړي صفا مروه صفا غونډه له وخت وی ویل یا معشر قریش اے قریشو یا بنی فهر یا بنی عدی یا بنی کعب دې ټول له आवाज ورکی وځه تاسو له اقن نذیر مال عریان عربو کې بدعت عادت شکل یو مهمه خبر و د صفا غونډه له وخته ورته شي یا صباحه یا به جامی وستی او به خو زول نو خلق به ویل چې له کډره مهمه خبره ده کوم انسان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او کوم چې نه راغی خپل اولاد راولې ګل چې محمد پور ته خطرې دی ورشي چې دا څه خبره تاسو له کوي رسول الله جامع وینس لري کنه کار اعلان ورته وکړي تو کیسه روایت پرې کې راغلی یا معاشر قریش عام قریش لا او خاصم راغلی یا عباس یا فضل یا فاطمه الزهرا د جهنم دور نظام بچ کی زمګوره به نشم بچ کولې بلکې خپل ځانونه د رب العالمین نه دور او د هغه قهر نه بچ کې بده ایمان راوړل باندې وې څه خبره ده وې که تاسو له مچې دي دشت راغې خو یو لکر روان دي تاسو تلف کوي ما به اومنه کوم مې نه منوي ولې نه تا مې شرشته ویلې
درواغ تنو وای وی قسم په الله چې بدی کې مرشتنه مشیا ایها الناس قول لا اله الا الله اے خلکو دا خبره وکړه چې نشته لري حقدار د بندګۍ مگر دا یو الله دی. ابو لهب ورته ویلې وی تبا لک سائر الیوم علی هذا جماعتنا الله دې برباد کړي محمده ټول ورځ برباد شي دې خبره دې موږ را جمع کړو کړه را واپس محمد رسول الله اوربانی وشته گزارونه په وکړه رب العالمین آیات سورت نازل کې تبت یدا ابی لهب وتب الله دې ابو لهب لا سونه برباد کړي او خپل هم دا برباد دي نه زامونو پیدا ورکړو نه دې حسن پیدا ورکړو نه دې قومیت پیدا ورکړو نه دې خزي پیدا ورکړو جهنم لبدا رواني سو خرس الله ور باندې چې وړي وړي دانی راوخي جولې بد بيو سخ بيو نتي شروع شول عمل ته مردار شو شروالي ولا خلق زمون لرا لوي مون به دفن کو بده شرط باندې چې ګورم بنج دین ور ځه پړې پکې واچو کند برته و باسو بده کیفیت بن الله مردار کی رسول الله باندې گزارو کې الله الله دل سنه مات کا چې تاسو ما بده نبی باندې څنګه گزارو و دي والو کله چې دا خبره وشو نو رب العالمین دا ایتونه نازل کړه فاصدع بما تؤمر اي نبي وشو صفا بیان شروع کا زونه دې خلکو به وچا وا صد ادمانه چې مخله شیشه ده او تبي قوي بوکس باندې وایي سما ته ماته دشي بیان وکا رسول الله چې کله دا ایتونه ویلې فاستع بما تؤمر یو باندې چې په کومه باندې ناسو چې کله دا آیات ورو ده ایستره کته شو فسجد سجده وکړه چاورته دا ولي وي قسم په الله اکرام لقائل هذا القول دا وینا چې چا کړی دا چې غزم رب العالمین دې دا اکرام مې وکړي په دې کې سن اشنا بلاغت پروت دي عربان په دې باندې پویدل پس حد پکې پروت دی رسول الله ورته ویل شي اے خلکو حقدار د بندګۍ یو الله دی دا ستاسو درې سو شپېته بوتان هیڅ شي نشي کولی دا د الله ستاسو په مابین کې واسطه نه ده لکه تاسو دا عقیده لړئ چې مونږ یې دوله ویو دی به بل ویو غیب به بل ویو اخر خبر الله لاله لارشي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دی باره کې رساله ولیکله الواسطه بین الحق والخلق اے خلکو دی بادشاه له ذکر واسطه ګورو چې هغه څنګه د حال نه خبرېږي نه مگر په دې واسطه رب العالمین موږ ستاسو د زړونو په حال باندې پوهېږي لس کله ورسې کوم خبر دې زړه راځي پاږې باندې څنګه الله کوي دې د ساسو بوتان ګور تاسو جوړ کړی دې مچ نشي پیدا کولې کوم مچ نشي او تک ته یاغت یې نشي خستلې د څنګه بوتان دې چې دوی به د کجور نه جوړ کړي په سفر باندې روان و به خواړه کله به چې قضې حاجت لته نو ګډړنه به تشې می تیز وکړي کوی کې بسره کنه پراته و ولټه به پراته و دې خلکو ویل چې لکه دې شړې کوم له سمې سمې خبرې شروع وکړي موږ له بيوقفان ویلې قم اقلان موږ له ویلې او دا خبر یو چې د پلارو نکړه طریقه پرې دي دا ساسو پلارو نکم په غلطه باندې روان و او دا ابو الحکم ابو جهل بیزتی وکړه دا ولید بیزتی وکړه دا امیه بیزتی وکړه دا پلانی بیزتی پکې وښوله څه چل پکار دی وېزي چې وجرګه وکړو لاړه جرګه ولې غلا ابو طالب له چې سره وراره د شه خبرې شروع کړې دي هغه ډیره په نرمه وسره خبره وکړه وېزه ګورو با خلک لاړل چې خلک لاړل په دې منځ کې ناشنا مسله دار راځي د حج موسم راغی د حج موسم چې راغی دی عرب خپل ما بینګي جرګه وکړه چې ای خلکو دا محمد هم کم نشي پرې خو دو علیه السلام ډیر یو فصیح بلیغ سړی دی د بار خلک ملکونه خلک راځي حج لا دا به سره د خپل خبره شریکه کی او د اسلام د مرکز نه به خارج لاړ شي نه به بدلته جنگ وکړه هلته به جنگ وکړه راځي بل چلو کو وېس شروع کو په دې علاقه کې به خلک ودرو خلکو له بوي چې ګور دلته دا شهر سړی راغلی دی او د شي بدنامي لګي او دا کې دماغ خراب دی او دا او دا خو چې بدنام اور باندې لګو نو سبو کو وی جرګه بو کو په یوزه کې راځه مشو ولید لا ولید دوی قومي ملک او کې ار سړی وړل کې سرنګ مو دوی پنځ باندې عقل مند مو بچین زیات و ویل کدی بار کې صفات وو کو وی وای چې دا کا هند ولید ورته تاسو خبره کوي هغه ته وک ولید وی تاسو وکي او کې ار سړی دبل چانه ودی کم عقل سړی پارځه کې ټک ټک او ټک ټک بس کا ماته جرند شروع کړي دا تاسو ګر چې کم خلکو کې ار خلک هغه په مجلس کې ټک خبره به مونږ نه غلی بناستی او تاسو که کوم خپل توپ دی وسړی معلومه وي هغه چې کوم مجلس کې کینی بس لکه ځرن درامات شي خبرې شروع کی ولید وسه خبر نه کوم تاسو وکي یاره وی راځي د سی حکم په وکو چې دا کا هند منتری ترویتی ری د غیب خبرونه خلکو لا ور کوي په خبرې خلکو دا خبره کوي چې پلانې په غیب باندې پیګو پدی پیګو پدی رسول الله فرمایي چې کوم سړی د دې سړی قوال راشي او داغه په خبره باندې تصدیق وکي چې سلوي کوي چې منځم نه قبلېږي فقط کفر بما انزل الله لا محمد دا سړی په قران باندې کافر شو مشر شیخ دلاو به هغه چوکیدګار کې ناس را روانو یو سړی چې هغه ویړنه خو کې ناس ته تیر متین پنجره کې کتابچه می تپشه غړولې ده به ما ورته ځوان شي کې وزه پالونه مالونه د خلکو نسو چې دا کار به کیږي دا به کیږي یو مې 100 روپیه اخلي وې وا مې زه به تعالی 500 روپیه درکم مولانا محمد طاهر رحمه الله ویلې تخپل پال په کې معلوم کړي څو پورې به سر ګرمول دلته ناس وي تخپل پال نشي معلومه ولې د خلکو پال نه معلومه ځوان دا کوم ځای نه راغلي دا پالونه معلومه یو دا
ولی دورته ویل ودا خبره د کاهن ندی دا کوم خبره چې رسول الله شروع کړی دا ورازه چې ساحر ورته وې ير ودا ساحر هم ندی ورازه چې مجنون ورته ودا خود لیونی خبره هم ندی وینې څو ورته وې ولی دی ویل ودا شل بو کو چې ساحر ورته وې زګه ساحر کوم دا کار دی چې هغه کزو خاون جدا کوي دام د خلکو نه بچي او فلار جدا کوي اېدو مجلس چې بچي راغله د فلار نه جدا لري چې فلار راغله د بچي نه جدا لري حق مسله کې دغه اختلافات راځي اول وخت کې دا ټکرونه یا اخر کې الله به خبره جوړي هر کور کې دا مسله جوړ شي نو ارزه کې ودر د خلکو له وې تاسو خبر نه وینا وې دې مکه کې او ساحر دی محمد نمیږي او دا خبره دی او دا خلکو به سوچو کې بنو ایسه به رسول الله خواړه راغله ته وری دا څه وې عربی شاعر دغه فرمای و اذا اراد الله نشر فجيله اتاه لها له لسان الحاسدين ویچ کله در رب العالمین رب العالمین کله دیو بندا نشرواله خورواله او غوړی د حاسدونو جبه بشرا واړی دا تجربه را یو شیخ بسوک پیژ نیمنا چا بلی دلم نی بس مولیا مې علاقه کې پیدا شله خپل نه شیخ دا د شړې صحابه دمر غلطی نکړي او دا خبرې کړي دی او دا خبرې کړي دی او دا خبرې کړي دا خلک پیژ نیمه شله کړه شیخ څوک دی لارشي موبایل والا نو چې لګي دې شیخ ته بیانونه منګلا واښوا چې دا درشتم چې صحابه وبسي خبرې کړې دی او دا خبرې کړې دا هغه چې کله بیان وره الحمدلله هغه به شي بیانونه کوي چې بل لړکې دنه ناصر کوي اق سړی چې خلک تی منکو لا په خپل بده طرف راو وخت په خلک راو در رسول الله والا ایمانونه ور باندې راوړه تر دې چې پر دا خبره وشو ان شاء الله کړه روان چرشم ببرز باندې ژوند دیو به ان شاء الله بل خبره دې شروع کو چې پنځل لس طریقې دی باطل فرسو در رسول الله مقابله له وکړي په یو طریقه باندې رااله به په بل طریقه باندې رااله به په بل طریقه خو حتی پنځل لس طریقې دوی استعمال کړي سبب ان شاء الله خپل درس به شروع کو د چرشم پروس موږ درس سره ترزي ان شاء الله دا روانه جمعه نه نور جمعه پروس باندې به خیر مونږ خپل درس به جاری ساتو او روزه کوم ته جمعه پروس باندې ان شاء الله به درس جاري دل به خفغان نه کو ان شاء الله دا درس خیر ختمي کی الله په فضل کرم سره زکه دې هم کال دې د شپه کالو کې عام عمل دی چې دروځي د اولې پوری دی ونی مو پوکم درې پوری ویلې کیږي به چې کله دروځي اول شروع شي ان شاء الله تر مازیګر پوری دا سوچ موږ به خیر د دماغ نه لری کو چې دا به ختم شي کې ختم کیږي نه دا د الله کلام دی او موږ د الله بندگانو د الله په فضل ان شاء الله دا ختميږي